السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ملګرو زو سي روزيلا دا الله پلار کې درې ورځې تبلیغ کې نو زګیم خلانه دې مطلب امیر سپ ته تپوس نه شوې ماته رابطه اوس نه رکل چې کوم زیل به زو ویو دې او کوم خيستا مطلب نزهري دې هغه ته درخایو نو ویډیو راسه ګور درخایو درخا ګور جی ملګرو منګر ورسېرو او جماعت ارسه وشول دا وځ جماعت کې مطلب د سملاستې د ترتیبم جوړو وشو نو مننه تھینک یو سو مچ السلام علیکم.